سره ځوان د وکسي کنه غا په یو سنتر کوم یی چیرې تخپل غو خوونی سهم دار کم خوګی ګم اوستاګرام تګرام کزه سره سره خپل زون خپل غو خوونی سی خپل غو خوونی چې هغه سره لکه زور ورکی کم درد کوي ها سره ته تکلیف درد ورکی زنه نه خبره داسي وی چې هغه خبره مطلب تو خو دومره سوچ نه ته خو چې اسې مو وکړه دا خبره سره ډیر ګهره سره غی ته مطلب درد ملاو شي تکلیف ته ملاو شي نو موږ کوشش دا کول پچار دي چې څوک می یار دوسی ملګری وی چې داسي خبره موږ ونه کړ کوم خبره په مو باندې بدل لګی نو خبره موږ کوشش دا کول پچار دي چې ربته ویلې وکم بل ما غاشه زړه لري بل ما غاشه مطلب سوچ او فکر لري چې خبره مو ته زور کوي مطلب یا ریحان می ته زور کوي بل څه زور کوي نو هر لګه هر سره زور سره سوچ پچار دا کنه داسي خبره بل ته ویني کوم داسي تکلیف بل چا ته ویني سبب کو ته کو کزو کنه چې لکه خلکو زړه نه خار شي دومره غاړ کړی چې بل تکلیف سره تکلیف ته لاګ بل ته مې سره تکلیف ورته سمې ته مطلب زور ور سوال یا می خپه کړل ایس وی ته لاګی نه یو خبره کوي کنه چې سمندر ته کوونه ولي کنه سمندر دا کوونه ورولې ایس پتن لګی ته سمندر کې دا کوونه څومره ګهره پر لوړ او هغه ګهره پر لوړ خو دا سي زړه مثال وی چې د زړه ته توسي چاته تکلیف کې په مخ خو سمونی خو هغه انسان ته دا سي دوی چې هغه تکلیف سم مزمه ملوي خبر نه هغه صرف هغه ته اندازه وی چې هغه انسان چې کوم تو تکلیف ورکړه دا کوم هغه ته هغه تکلیف درد ورکړه هغه ته بغیر څومره دک ملو شوی دا نه خلک دا سي چې په زړه سخت وی مطلب خبره ځون کې برداشت کیه خبره ته هزار ونه په تکلیف ته زیوت مش په دا کوم ګورو چې یو بل سره مینه او محبت او کوم مینه محبت چې کوم د ژوندۍ چا مینه محبت کې تر کړي هغه کامیاب ونی هغه په هر په دې دنیا هم او په هغه دنیا هم کامیاب چې هر چې توین نو مینه محبت کې ژوندۍ تر ول ژوندۍ تر ول پچار ته نه سره ځون نه لري کی او دا کوشش دا کوچی لکه یو سره دا یو سره کامیاب بیږي نو زه په هغه باندې خفه شم ویلې هر سره سره وی چې ریحان امام لګره دا کامیاب شو زه فخر سره وایم نه که زه ریحان نه جلس شم مطلب دا غزرا زرم دا هم ډیر ساز یو کوشش کول پچار ملګرو چې تکلیف شته وین نو کوم مینه محبت سره وخت تیر کو نو الله تو سی کامیاب الله مش کامیاب دا جهان چې کوم دا غدا وخت چې کوم دا موږ ټول قیمتي پتونه بو نه دی ټول مینا مینا وی هغه سندري کومي کې چې را دا ټول دنیا مینا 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 کوي مینا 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 خو الله تعالی موږ استوري او اشرف المخلوقات پیدا کړی او دینه بعد مینا کول یا مینا جوړول دا موږ چې را دی و کی چې موږ ټول خپل کې مینا مبارک وخت تیر کو نو خوشاله سم ملګرو ابو دا وسی پروګرام کې ډیر ځوت کمنټس رغل مو بو ډیر کار شامل کې کوم پوت شوی دا خو نه زبخنه غوړ زل بیا بخنه مو ټول ملګرو سره ملګرو تاسو په ډیر ځوت کال ټرای کړی بشکه مو ته پاتلو کال مو شوی نه غوټو نه زمو حضرت خان بخنه غوړ سبب هم زمو پروګرام 4 بجې نه وخت تر 6 بجې پورې کوم اوس پروګرام چې وشه تاسو بالکل مو فیسبوک باندې خاص هم پروت تاسو کتای شي او لیدای شي دې سره سره په یوټیوب باندې تاسو کتای شي کوم یوټیوب چینل دا تاسو ټول ملګري سبسکرایب کړئ او دا کوم چینل دا تاسو کسې هر یو ارج کمی موږ ارج دا تاسو هغه پروګرام په یوټیوب باندې کتای شي ریډیو امن نت ورک باندې موږ چینل دا تاسو کتای شي په یوټیوب باندې مې به ګوره خامخا به ګوره لکه اکثر مو هر څوک خوښ دا وی دی هر څوک خوښ دا وی چې یا دا فلانا یار چې فلانا دا بسره یې زوبې نه موکسم ولن سبا داسې ما رنده ورته چې شو کو دا فاصلې ختم کړي دا غلي دلته تل څه مشکل نه دی خو چې سره علي دلته تل غوړي بالکل مو کوم دا یوټیوب چینل دا ریډیو ما نت ورته تاسو ټول مګي سبسکرایب کړئ او دینه تاسو ته مختلف قسم ویډیو هم درسي مختلف قسم هم پروګرامونه هم تاسو ته دتلای شي نو سه ابو دوه سه انشاء سبو پروګرام په کې بیا را سبو پرې تاسو نه تاسو رونه ارجې ځان غواړم د دې دوه سره چې هر څه کومې خاد او آباد او سه خپل ځان او د سه دې عزت خیال وسات دا غانو کې ضرور ضرور یا سه ته انشاء سبا بیا خبرې